ترانو له کوم چانسونه ورکړي یو جانگیر چا چې د ما پهله فلم کړو ګورکان او یو عجب ګل چا چې د ما پهله فلم کړو د ټوپک جبا او چې ما هو ډیر ښه اکټر دی ډیر ښه اکټر دی ما مخکې جانان فلم کې کار کړو هغه کې ما د چې ما بار کې چې زما سره رائے وا هغه ما ورکړي دا ان شاء الله به خدای کړی زمو په دواګانو ستاسو په دواګانو دا به ان شاء الله یو نوې قدمي او یو نوې سټپ وي او دا به خیری کامیابی ان شاء الله تن بدن کے سادہ سلور کنج دنیا صدقہ او زار لتا دا سلور کنج دنیا دا جہان او زمازان قربان دا جانان قربان دا جانان قربان دا جانان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ زی امیر مصباح الدین تاسما گورے قرار ٹی وی پبان باندھی اور موجود یو د قربان د جانان فلم پر سیٹ باندھی کم چپ 4 اکتوبر پر سبرینا سنیما اور رینیو سنیما کراچی سوات سنیما سوات کے لگی شاہد عثمان سر دے ڈائریکشن کئی زرغون پروڈکشن اصغر چیما دے پروڈکشن کئی وقار ظہیر دے فلیڈ کاسٹ کے وقار ظہیر دے اصغر دے بسما چوہان دا اور نورم ڈیر زیاد ٹیلنٹڈ ایکٹرز دی اسب خان سر خالد یاسمین او زمونگ پخوا کے تاسو بگورئی زمونگ دا کیفی کے یودا سے ایکٹر چے اس تعریف مختاج نہ دے عمران خٹک سر مونگ سر اخوا کے موجود دے دوسرا خبر یا طریقہ دے دے پلم پہ حوالہ ہم او دو دوی دے ذاتی جون پہ حوالہ ہم یو سو خبری نو چر تزائی ما سر او سائی السلام علیکم سر وعلیکم سلام سنگا لے جی خیر روگ جوڑے بالکل سر زندگی خرابانہ دا شکر الحمدللہ سر جی قربان د جانان فلم پر سیٹ پاندی موجود یو خپل کریکٹر حوالے سر خپل فین سر شیئر کئی قربان د جانان ڈائریکٹر شاہد عثمان صاحب دے او شاہد عثمان صاحب دغا دا دے چھ آغا ہمیشہ چھ کم دے یو نوے قدم اچت کڑے دے کہ ایکٹران و سر ہر سوگی کا سینئری کا جونیئری ہو یو خ قدم اچت کڑے دے او دادا سے قدم دے چ انشاءاللہ زمون دواگانی دی ستاسو دواگانی ستاسو ٹولو دواگانی دی دا قدم چکم دے دا بم انشاءاللہ کامیابی دا فلم نامہ دا قربان دا جانان او دے کی چکم دے نو شاہد عثمان صاحب ڈائریکٹر دے دے کی چکم دے نو دغا وقار جانی ہیرو دے او ورسرا دلبر منیر دے او بیا اصغر چیما زمون تیس تعارف محتاج نہ دے او زیما اسو خان صاحب دے خالد یاسمین دا او نورم ڈیر سینئر او جونیئر ایکٹران دی او انشاءاللہ کا خدای کڑی زمون پا دواگانو استاسو پا دواگانو دا با انشاءاللہ یو نوے قدمی او یو نوے سٹیپ پی او دا با خیری کامیابی انشاءاللہ سر جی د نوی کسانو نا چکم نیو ٹیلنٹ تے نوی علاقان دی اگوی نا انڈسٹری خلق چکم دے لکش شاند کی یہ ری گی چانسز چکم دے پا مین باندی چانسز دیر کم ورکی ہولا دا دی سا وجہ کی دے سر دا دی وجہ اسم ندا دا سی چل دے دا ما خبر دا ٹول نویو زم نوی ام کانا چی زکل را لما نو زخو دا کور دا غنیم را غلی عمران خٹک نیم را غلی زمام چکم پہلا فلم ہونو آگئی کہ زمان یو سین دو سینہ دا غشان دا کتاسو او گورے دا نور ایکٹران چکم دے وقت کی چلی گی زمان ارباز خان شو شاہد خان شو عجب گل شو جانگیر شو دا ہم دا غشان نوی راغلیو نوی مونگولا چانسو نور کری دیکھے دو ایکٹران رو لکھو ما چانسو نور کری یو جانگیر چاچے دا ما پہلا فلم کرے و گورکن او یو عجب گل چاچے دا ما پہلا فلم کرے دو ٹوپک جبا دا سر جی تا سو ایز پروڈیوسر کریو جی دا ایزے ڈائریکٹر ما ایزے ڈائریکٹر ما ایزے پروڈیوسر ما دا دوار فلم آو جی دا دوار فلم نا دا ما اخپلو دا یو پروڈیوسر چے کمو دا غو شاناز با دا گورکان فلم چے کم کیچے جائنگی رو او جب گل چے کم فلم کیو دا آگی ڈائریکٹر دا ما استاد سید انسخ سیدی صاحب چاچے باد و شاباد جوڑ کرے او دا وثر پروڈیوسر ہوں جی سر جی دا دین اندازہ کی گی چستا سو دیر زیاد ایکسپیرینس تے پشو بز انڈسٹری کی ستا سو سا خیال لے چکم نیو کاسٹ سر دا فلم جوڑی گی مین لیڈ کی چکم دے نوی اصغر و وقار نوی دی نو سمو خیال دے فلم کامیاب شی انشاءاللہ
انشاءاللہ کا خدای کړی یو خو وکارم کټیننٹ ڈائلیکٹ کت کاٹ شکل صورت خفس کے لاس دے او چیما خو دی دا پارا نه مچ چیما خو الڈی ځان من لے دے چو ګور کنا چیما دا سی ہٹ فلم نو ور کړ او چیما خو ډیر کریکٹر دے ډیر کریکٹر دے ما مخکم جانان فلم کے کار کړو هغه کې ما چیما بارکه چې زما س رایوا هغه ما ور کړی دا سر جی د زرغون پروڈکشن کې دا تاسو دویم ځل جانان او دا فلم کو نه دین علاوه کار کړ جی جانان می کړو پہلے می جانان کړو او بیا می ور پسې دا او ایکسپیرینس څنګه د دوی سره ډیر ما خو د شاید عثمان سے بوې تاسو ته چې شاید عثمان سے همیشه چې کم دی چې کم قدم مو مشت کړی دی ډیر خطر پیدا کړی او بیا د چی می سره چې کم دی ما پہلا فلم جانان کړو هیڅ مسله نه هیڅ دغه نه هیڅ پرابلم نه پروډکشن ډیر اعلی دا اوس راغلی هم دلته یو داسې لوکیشن دی چې ما په خپله وکتو زه خو په خپله هم ډایرکټر یم او پروډوسر هم پاتې شویم دې ډیم کې خانپور ډیم کې ما پہلا ځل د پښتو فلم گورکان ما گانے کھڑے وے دلتا آو جی آو دا پختو فلموں نے پہلے شوٹنگ ما دے دیر ڈیم کے کھڑے مطلب دے دے کہ بستاز دیر زارے یادو نے دیر زارے یادو نے دے دا ما بدر سے پاگی کی رو آو زپا کی رو ما جانگیر پہلا فلم گورکان دا آو نو دلتا مونگ دے زارہ کلاوا آو زارہ کلاوا سنگ چے دا مونگ پی خور کے دا کلا بلائی سار دے دا سی کلاوا آگے کے ما یو گانا کھڑے ہو سر جی تاسو ماشاءاللہ دیر زیاد کارو کو خو زمان پا خیل باندی مونگ چی تاسو کلم کتلی ہے نو زیاد تر مونگ نیگٹیو رولز کلی دلی ہے او نیگٹیو رولز ہم بس آگا یو حساب سر ہے گنا سر ستاسو دا گلہ زلال رازی چی مطلب ڈیفرنٹ کریکٹر پتا سنی دی شوی کنا نوے پود نوے چی کم پود دے دا نوے جنریشن دیز سر ویلن کتلی ہم دیز ایرو نیم کتلی ما ایز ایرو کم سے کم 20-25 فلم رکڑی دی صحیح ایز اے ہیرو ہاں چکم کی ز ہیرو ما دا خو بیا رستو شاہد خان چکم دے شاہد خان پما ډیر زور واچولو دیو فلم جوړولو بنارس ہے ہاں واغی کے ماته دی دا ویلن کریکٹر آفر کو ہاں ہاں نو بیا دودری جرګی را باندې وکړي بس کی په جرګو رضا کړي شاہد خان زرا دا کوم بیا شاہد خان تما انکار نه شو کوله منو هغه فلم ما کو بنارس ہے دا ما پہلا فلم ویلن نو چې ویلن ما کو بس ز ویلن کو ولی چې ویلن کې ماته یو ډیر خې اپریشیشن دا پبلک دا طرف نا او سر جی دا انڈسٹری کا سسٹم سائٹ تا مونگا خبر ہوگو گا نا سر نو ڈیفرنٹ کریکٹر ہی چکم دے ایکٹرز تا نا ملاوی گی لگا او سر جانگیر سر ہو دا او سپوری آگا تا سرپ ویلن کریکٹرز ملاوی دل ویلن کیم لگا مطلب آگا یو حسابی سٹوری چکم ہی دا ویلن او دا ہیرو پا منس کی دا اگوی نا گیر چاپی رہتا ہوئی گی نور چکم سپورٹنگ کاسٹی نو دا اگوی کریکٹر ہی خو مطلب آگو نا پاورفل نہیں دیس وجہ کی ریش نو دا سی چلتے دا ما خبر اور دا چکم دے جانگیر چیو گورے نو جانگیر ایروم کڑے ویلن ایم کڑے اس ویلن کئی دے وقت اس بیا ایرو شو دا گا دے اس بیا خلق ایرو تر آوارو لو آو خلق ویچنا دا اس ایرو ٹھیک دے ویلن آو بکی چکم کاشتے نو بکی تاسو گورے دا ما پا خیال دل برمونیر لم خلقو خچان سنور کڑی خکارے کڑے دے آو کزخ پل زان والا ما نو دا ما پا خیال ما ایز اے ویلن دا سی کریکٹر اکڑے چې دا ما په خیال په پښتو کې دا سه ګیټ اپس او چې کوم دغه ټیمپو غانې او کوم د دغه ویرایټي ما ورکړه نو زما په خیال په پښتو کې اچا به دا سه ویرایټي نه ورکړي بالکل سر جی هغه کې شک نشته سر جی د لوکیشن حواله سره سره ولغړې لوکیشن باندې کوم موجود یو مونږه تاسو خو اومه مخکې مکه دا سه فلم کړي دي او موسم هم نن ډیر زیات مزیدار دی لوکیشن هر موسم ډیر مزیدار موسم نره نره باران وریږي تاسو کې دې شي رسو ګورم دا رسو دغه ور ډیر اعلی لوکیشن دے او دا عثمان صاحب ډیر ښه سلیکشن کړی دی شاید عثمان صاحب ډیر اعلی سلیکشن یې کړی دی یو نوې لوکیشن بھی یو نوې نوې کتونکو ته به یو نوې شی ملاویږي دلته چې ته گانے ہو کہ دلته دا چې کم دی کې مونږ شوټینګ دی کم دغه کې چې مونږ ساریو وایټ هاوس نو دا وایټ هاوس چې کم دی دا د کتو دی او بلکې دا ما خوندنه کې چې اوس د دې لاړ شم سر جی مزه ای مونږ سره چې تاسو یې نو مونږ سر کې سر جی اختتام سایت ته زو تاسو د خپل فین سره زمونږ د کیمرې په ترو کنیکټ یی چې سم ویل غواړی غو سر تاسو شیر کړئ نو بس دی خو مونږ ګوري را ګوري او مطلب دا چې دی ته دا ویل غواړو چې همدغه شان راځی همدغه شان مونږ ګورې بلکې که زه دا ووایم چې مونږ د دی په کتو ژوند دی چې دی مونږ نه ګوري نو مونږ د کوم ځای نه اکټران شو نو دی چې راځي دی چې مونږ ګوري دغه زمونږ ژوند دی
همدغه د مونږ ساده ډیر زیات مننه سر جی واخره کول ډیر زیات مننه او استاد هم مننه چې مونږ موکتلو تر دې ځای پورې تاسو ناخلی اجازه خو په 4 اکتوبر باندې ودا فلم لګي په صبرینا سینما پشاور کې رینیو سینما کراچی او سواد سینما سواد کې ضرور برازي ال تب ملاوي ګو غپ شپ لګو الله قربان د جانان قربان د جانان. تھینک یو سر جی ډیر مننه.